څوک رضی محتاج ډېر خوشاله یې څوک رضی محتاج ډېر خوشاله یې چاته د ګلونه راټول کړي د وطن ستوري خپرونې اوریدونکو سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مې ومنئ قدرمنو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دغه خپرونه کې موږ شاعرانو ورونو سره د هغوی په شعر او شاعرۍ شخصي ژوند خبرې اترې کوو نو په دغه برخه کې راسره نن یو ځل بیا جاوید محتاج صاحب میلمه دی دوی سره به شعرونه اورو خبرې اترې به هم کوو نو ټول ناول ورته په دغې خپرونه کې هرکلی ستړي مشي وایو جاوید محتاج صاحب زه تاسو ته په دغې خپرونه کې هرکلی او ستړي مشي وایم مننه ساجد صاحب ډېره مهرباني ډېره شکریه چې ټیم مو به سره موږ ته براکو یو ځل بیا راغلی بیا راشئ شهید صاحب یو غزل نه مخکې دوه شعرونه بنګړي والا پیزار والا ارزان یې خرڅوم بنګړي والا پیزار والا ارزان یې خرڅوم یو تاوان پسې راغلی په تاوان یې خرڅوم مننه جی د قلم سودا مې هلته کې پنجاب په سیمه وکړه د قلم سودا مې هلته کې پنجاب په سیمه وکړه ټوپک باندې مین دی په افغان یې خرڅوم مننه جی شکریه غزل ده جی ما چې څومره دیدنونه راټول کړي دي ما چې څومره دیدنونه راټول کړي دي همدومره مې دردونه راټول کړي دي او سترګو کې د څه نشه د دومره زر سترګو کې د څه نشه د دومره زر بیا د دومره زړونه راټول کړي دي مننه جی مننه محبت پکې د ټولو نه اعلی مقام محبت پکې د ټولو نه اعلی مقام ما چې څومره کتابونه راټول کړي دي مننه جی پښتون یم لکه غر مې سر ټیټېږي نه شهید صاحب پښتون یم لکه غر مې سر ټیټېږي نه که مې هر څومره لاشونه راټول کړي دي مننه جی پښتون یم لکه غر مې سر ټیټېږي نه که مې هر څومره لاشونه راټول کړي دي شعر د جی ته خو سبا کوچ کوې که نه ځې ته خو سبا کوچ کوې که نه ځې ته دومره ډېر دي امیدونه راټول کړي دي مننه جی ته خو سبا کوچ کوې که نه ځې ته دومره ډېر دي امیدونه راټول کړي دي غزل د شعر د جی کاندې ته به پرېوځې کاندې مه کنه کاندې ته به پرېوځې کاندې مه کنه بیا د شنه باغونه راټول کړي دي مننه جی مننه جی شکریه علاج کې د هم چل دی ته مخلص نه یې علاج کې د هم چل دی ته مخلص نه یې ماشومانو مې بامونه راټول کړي دي علاج کې د هم چل دی ته مخلص نه یې ماشومانو مې بامونه راټول کړي دي شعر د جی په هر محفل کې د جلوې راخورې وینم په هر محفل کې د جلوې راخورې وینم یو په ما د رواجونه راټول کړي دي جی آخري مقطع ده جی څوک رضی محتاج ډېر خوشاله یې چاته د ګلونه راټول کړي دي د یو بل غزل ده جی شهید صاحب په فرمایش سره به وایو نوی کال کې خوس نوی رنگ کې درد راکوي نوی کال کې خوس نوی رنگ کې درد راکوي ډېر په خندا خندا رقیب په څنګ کې درد راکوي شعر ده جی مخکې به مانه ډېره پټه په پرده کې تلله مخکې به مانه ډېره پټه په پرده کې تلله اوس په کوڅه کې د بنګړو په شړنګ کې درد راکوي مننه جی له ډېره کبره له ډېره کبره ما ته زیر چېرته کتلی نه وو له ډېره کبره ما ته زیر چېرته کتلی نه وو له ډېره کسته اوس په سترګو جنګ کې درد راکوي مننه جی له ډېره کسته له ډېره کبره ما ته زیر چېرته کتلی نه وو له ډېره کسته اوس په سترګو جنګ کې درد راکوي د وطن پیغلې اوس خیالو پټې غاړې تکړې د وطن پیغلې اوس خیالو پټې غاړې تکړې زلمي هم غیرت پښتو په ننګ کې درد راکوي آخري مقطع ده جی محتاج ډېر ډېر ارمانونه ځان سره یوړل محتاج ډېر ډېر ارمانونه ځان سره یوړل زړه یادونه اوس خالي پلنګ کې درد راکوي مننه جی ډېره مننه
ډیره مننه، ډیره شکریا جاوید صاحب، تاسو ډیره زیاته مننه کوم چې موږ د خپل قیمتي وخت وایستلو او مینوالو دا ورسره جاوید محتاج صاحب انتهایی ډیر د ستاینې وړ کلمونه یې تاسو ته شریک کړو. نو تر بلې مرکې پورې مې اجازت غواړم او په لوی الله مو سپارم. د خدای په امان.